Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zashab Dildar, Tasuguri DRK Food Channel. Nan zamanga recipe da Chinese chicken pakora. Chicken pakora tayarawlo de asana tariqa. Lamang saro sai video tar akhira gorai. Bismillahirrahmanirrahim. Oda yo pyala de jwar oda nima pyala. Sira march yo qashiga de chai. Malga do qashiga de chai. د چرک پاوډر یو قاشق د چای سرمش پاوډر یو قاشق د چای چینایي مرګ یو قاشق د چای تور مرچ دانه دار نیمه قاشق د چای سپین مرچ پاوډر نیمه قاشق د چای سویا ساس یو قاشق د غذا زیره پاوډر نیمه قاشق د چای سویټ چیلی دو قاشق د غذا کیچپ دو قاشق د غذا لیمو دو قاشق د غذا رنگ نیمه قاشق د چای شنه پیاز نیمه پیاله شملا مرچ یو پیاله وی یو عدد د چرک وخه دوه پیالې اوبه نیمه پیاله دا به سره ښه ګډ کړئ نیمه پیاله اوړه به نور مکس کړئ ښه به یې ګډ ورکړئ تر څو پورې لږ ځان سخت کړي بیا به یې غوړیو کې سره کړئ چاینیز پکوړې چې کله هم جوړوئ نو اول به یې غوړي ډېر زیات نه ګرموئ غوړي به نورمال درجه کې وساتئ بیا به یې پسته چې څنګه هم په کړایي کې ټول واچول هغه نه بعد به بیا اور زیات کړئ ښه به یې غوړیو کې سره کړئ زمونږ چینل هم که سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب یې کړئ تر څو نورې نوې نوې ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسیږي پاسته به یې اور زیات کړئ لکه څنګه چې تاسو ولیدل دا یو اندازه پکوړې تیار شوې ده مو باستلې د نه بعد موږ نورې غوړیو کې پکوړې جوړوو بیا هم هماغه رنګ د غوړیو د اور اندازه به چې کمه کوي او پسته به بیا زیات کوي او تاسو کولای شئ چې دا چاینیز پکوړې د 15 ورځو دپاره هم ساتلی شئ چې هاف ډن یې کوي پوره یې مه پخوئ نو کله چې یخچال کې کېږدئ کله چې پخوئ بیا یې غوړیو کې واچوئ نو بیا یې پوره پخه کړئ دا یو هفتې دپاره نه خرابیږي نو همده سره زمونږ نننۍ ریسیپي پای ته ورسېدله پکوړې تیارې شوې چاینیز او زه تاسو نه اجازت غواړم بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپي سره د الله په امان ښه وخت ولرئ